پا مولانا مودودی رحمہ اللہ بن خلق دا اعتراض کرے دے چلے دا جمع بین الاختین پا نکاح واحد کے قائل لے او باز رسالو کیم خلق دا خبر لکلے دا اسے کاغذون و پمپلیٹیم چاپ کئی و خلق لور کئی خوب حقیقت کے دا خلق دا اصل مسئلے دا نوعیتنا خبر ندی مسئلہ دا سوا چی پر رسائل و مسائل درم جل کے مولانا مودودی رحمہ اللہ نے چا تپوس کرے دے چی پر باولپور کی دو جنکے پیدا شوی دی دوی دملا اڈو کے یو دے دیتا تو امین ہوئی او دا بالکل دیو بدن پشانتی دی دا دیو بلنو جدا کی گی نا دا دیو ناستا اولاڑا دا دیو خوب دا دیو پاس دل دا دیو حاجت دا ٹول پیک یو وقت باندی کچر تا یوی تا سب بیماری لاحق شنو بلم تے متاثر کی کہ یوی لے دا قضائی حاجت دا پورا کولو ضرورت محسوس چنو بلم محسوس ہے نو دا مولانا سے ابن دا تپوس سے ویدے چپا دی صورت کی دا دی دا داسی جنکو دا نکاح سو حکم دے دا خودے بلن جدا کی گی نا نو پا دی صورت کی خلق کنفیوز دی چی دے دیو نا نکاح بسو حکمی نو دا دی سوال پا جواب کی مولانا مودودی رحمہ اللہ دا خبر لکلی دا چی پا دا سی مسئلہ کی دا یو خاص قسم صورت چلے دا دی دا نکاح دا پارا سلور صورتو ندی ممکنہ صورتو نا سلور دی بیا پا جواز و پا دا میں جوازم خبر کئی یو صورت دا دے چی دا دی دوانو جنکو نکاحو نا دی دا دوو زان زان لا سڑو سروش دویم صورت دا دے چی پا دے کی دا دی یوی خزی دا یوی جنی نکاح دیوشی دا یو سڑی سر او دا بل دی محروم شی درم صورت دا دے چی دا دوان دے یو کس دا پا نکاح باندی شی سلورم صورت دا دے چی پا دے کی دا دوانا پا دی صورت کی دا دوان دی دا نکاح نا ہمیشہ دا پارا محروم کرے شی نمولانا سے فرمائی دا لنبنے صورت چی دے چی دوان دی دا زان زان لا خلقو تا پا نکاح باندی شی نو دا خو پا دی صورت کیم دا عقل نبعی دا خبر دا خیران خلق پا دی پی گی دویم خبر دا چی دا دیوی نکاح دیو شو دا بلی نکاح دیو نشی نو بیا با دایو دا دیوی سر اخپل ازدواجی تعلقات سنگ ساتی پاتشوا دا صورت چیر دا دوان دا نکاح نمحروم پاتشی نو آیا دا ظلم سو کولی شی چو سوک دیو شری دیو سنت نا او دائمی تجرد بانی دا خلی دا جنکی مجبور کی جتاس تاسو با طول مرد دینا محروم ہے دا خوزان لے او گناہ دا نو مولانا مودودی رحمہ اللہ دا خبر لکلی دا چی دا صورت چونکہ شاز او نادر دا دیر کم دے پا دی صورت کی بمونگا دا جنکی دا دی یو پرت پا حیثیت بانی اصاب کو دا دیو نکاب دی یو سڑی سرو کو دا با دی یو پا حساب بانی اصاب شی او دا یو خاص قسم صورت دے کچر تا دا سینے نو بیا دا دوی دا نکاح صورت ممکن ندے مولانا مودودی رحمہ اللہ دا مسئلہ پا دی صورت کے چیڑا لے دا خو پا آغا وقت کی دا مسئلہ نور علماء تم لے گلے وا دبل چا جواب لاتا رو سپونے نا دے راغلے آوزو سم دا خبر کو ما چیزا دا مولانا مودودی رحمہ اللہ دا جواب غلط دے دا سی مسئلہ تال رالا یا دا کما مسئلہ چراغلی دا پدے کے ستا یا دا دی نور علماء پدے مسئلہ کے سر آئے دا دا دی سوال جواب نن ہم پدے علماء بانے قرض دے دا واحد مولانا مودودی رحمہ اللہ چل دی دا جواب کرے دے دا دی جواب نا علاوہ کبل جواب دا چاپ زہن کی نو بالکل لور کی دا دی سوال دا صورتوں نو خو ممکن دی پا معاشرہ کے راضی نو لہٰذا دا اعتراض دخل کو بیزائے دے دا اعتراض دخل کو بیزائے دے نو ملاسف اس دخل کو پلاس کی پمپلٹیوں کتابوں نے رسالے ورکھئی
چې مولانا مودودی صاحب د دوه خويندو په یو نکاح کې قائل دی، دا اعتراض غلط دی، اصل صورت دا دی.